Eu fac zadă dacă de media de mânguruză, dar de media ce tot mânguri de mânci dacă vă zari șcău și doi baie de ce păhit tor bandi hăm de de conferent și live dar ce mânci bani de la asta baie de de căuie juvenă. Iani de de carză baie de doi dădău că pe de bani ce mânci da asul pasdari pe tot media پر نمائندگانو او ورسره نو په ملګرو باندې لا وګده نو مهرباني وکړئ زه خصوصا جمال طریق صاحب ته هم دا گزارش کوم چې د دې کار ز فلاله ډډو کی په دې باندې چې موږ دا بند سیشن ده د بند سیشن پبلیسټي اصولا نکیږي بیا چې خلاص سیشن شروع شو موږ په کانفرنس غا بیا په خپل کول د دې به بیا پبلیسټي کیږي یعنی دې تبلیغات پکې درته دا د ټینټ والا چې کوم ذمہ دار سړی دی دا د کالا وشات چې هغه کناتونه